يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پشوق و ذوق سر پجی آواز بانے والولے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. دچا پکاروی بتا یاد لرے اہل سنت والجماعت کیسٹ مرکز پشت کسخانی کباڑی بازار دیکھور خار د مجاہد فیض اللہ دکان. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د غزوات و بیان شروع کیگی. اولنی هغه غزا چې په هغې کې د کافرانو سره مقاتله او د کافرانو سره مخامخ کېدل راغلي دي، هغه د بدر غزا ده. نو نن به انشاءالله د بدر هغه غزا تفصیلا بیانېږي. د هجرت په 18مه میاشت باندې یعنی ربیع الاول کے ہجرت شو. دا کال مکمل اوتا دبل کال دا رمضان پا میاش کے. نو دا ہجرت دا 18 میاش تی پا 18 تاریخ باندے یا پشپاڑسم تاریخ دا بدر غزا جوڑا شوی دا. دا دین اوڑندی بلکہ دا ہجرت نمخ کے دا مکہ معظمی پا آخری کال باندے دا جہاد فرضیت راغلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ابو عبیدہ صاحب یا بعض نور صحابہ کرامو پا مشرعی باندے زینی سریعی بعض زینو تلی گلی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تدا پیغام را رسید چې د مکې معظمې خلکو هر کورنۍ او هر خاندان ډېر زیات قیمتونه شام ته لیږلي دي او یو لویه قافله یې د تجارت برابره کړې ده. 10 کسان د دې قافلې سره استازي ولار روانو. ټوله قافله په زرو اوښانو باندې مشتمله وه. غریب نه غریب کور د مکې معظمې هغه و چې په دې کې 1 مثقال سرو زرو قیمت لیږلی و. ورنه داسې خاندانونه ورکي وو چې هغوی په سوونو مثقال سره زر په دې کې د تجارت دپاره لیږلي وو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام 2 کسان طلحہ ابن عبید اللہ او حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما دا 2 صحابہ کرام په دې باندې مامور او مجبور کړل چې ځای لاړ شي او د کافرانو چې ابو سفیان مشر دی د دې د دغه لښکر د دې د دغه قافلې د تجارت اندازه ولګوي چې دا کومه ساحې تر رسیدلې ده. صحابه کرام د شام مشهور لار چې مکې معظمې ته تللی وه د هغې په خوا شا کې ګزمې کولي که دا قافله په موږ راشي چې رسول الله مبارک ته خبر کو. د نبی علیہ السلام دا اراده وه چې دا قافله په ډېر څه باندې بار ده دا به ترې راستنه کم چې کله د کافر سره د جنگ اعلان وشي نو بیا به یې مال هم ترې اخلي او چې په مخه درغی نو وژنې به په دې به د مسلمانانو تقویه وشي. څه پیغام دی دواړو صحابه کرامو رانوړه. یو 2 نور کسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام علیگل بس ابن عمر
او عدی بن ابی الزغبا رضی اللہ تعالی عنہما دای دوارو تاوی چه تاسو دوار لار شئی دا ابو سفیان دا قافلی خبر را تراوڑی دا بدر سر نزدیو کویو قافلی بچه سمر راتلی نو بدر تبا ضرور ذکر راتلی چه دا بدر نبیا دا مکی معظمی پوری پلار نزدی او بنا راتل دل تبا اخپل اوخان او زانون پاوبو سیراب کرل نو بیا بتلل دل تیوارول ابو سفیان بدر سر نزدی دا یو غره پاڑخ کے قافلال تواڑولا جدینو می یو کسو اغا تیوی لاٹ شد بدر کوئی تا معلومات راولا چه دلتا دا نبی علیہ السلام سا استازی خوبانی راغلی اغا تا علتا گنگو سی رسیدلو چه دا قافلہ با مروغا نتیریگی جدی چی راغی دا بس بس او دا عدی بن ابی الزغبا رضی اللہ عنہما سر ملاقی شا خو خبری وسونکڑی دلتا یو دو زنانوی دا غین دی صحابه کرامو تپوسو که چی تاسو تا معلومات شتا دی دلتا قافله راغلی یا نا ادو جنا کو ورتوی چی راغلی ندا خو لندو شپو که با قافله رو رسیگی جدید دی تالاش نا گمانو که چی دا دو کسان ولی پختنه کئی دی کسا چل لی دوڑا صحابه کرام ستانشو نبی علیہ السلام پاڑخ باندی جدی پا جلتی سر لاڑا ابو سفیان تیوی نور نیم خبر خود و کسان رالا دا زناناو نی تالاش کولو دی کسا خبر اشتا ابو سفیان دی رخیارو قافلہ دغر پاڑخ کے علتا چوکلا راغے وی دی دوالو کسانو خپل اوخان کمزے کسم لولیو وی دغزے کے علتے او پچا پرتاوا دوخ او پچا رواخستا چی مات اکڑا پاگی کے دن دا کجوری زڑیو ازڑے چوکتو واللہ العظیم دا دا یسرب کجورا دا دا خلق دا یسرب دی دا مدینی منوری دا دین معلومات قافلہ استنکلا دا بحر پاڑخ باندی او دا دی لاری نا چپا چپا دیر پلری لار باندی راتا وکلا پا دی رانگی لیکن یو کس دا دومدم پنم باندی اغای پاوخ باندې سور کچ جلتی سره مکه معظمه تلاړ شا او چې کله اور سیدین خپل گریوان او جامع وشلوا او د جبل ابي قبيس په سر اودرېګا او د واویلا چغي وها چې نر خل د مکه معظمه راغون شو بیا ورته وای چې تاسو ټول مال محمد رسول الله لوټ کزر روزي استاد یې التولیګ پدی یریده چې رشاد اړه خلا پسې سوکرانش نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا مدینه منورین را روانش دا یک شنبه ورځ ده دا رمضان دا روزې د میاشتې 12مه ورځ ده د سحر مونږ چې وشو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلان وکړ ما سره د دوه شینو وعده شوی ده یا بدای چې عیر بوي یا بنفیر وي یعنی یا با جنگ سر مخامخ کیگم یا با قافلہ دا تجارت رو غراولم تاسو کی کسوک ما سر زینو تیار شئی در لس دا پاس 300 صحابہ کرام روتل پغاڑو کی توریا چولی وی نبی علیہ السلام ترالا وی یا رسول اللہ من تاسو سرزو علتا دا نبی علیہ السلام ترور دا دا عباس صاحب خور دا بی بی عاتکہ دا شپی خوب ولی دا مکہ معظمہ کی دا چه دا جبل ابی قبیس پا سر باندے یو سڑے پوخ باندے سور دے یا دا بطحان راخکارش و آواز یو کا واویلا آئے دا مکی خلکو راغون شئی پدریش پو کے خپل مڑی راغون کئی بیا حرم شریف تدن نشوا او بیا دی غرط اوخت جبل ابی قبیس تا یو کانی تیلتا ورکلا خوب گوری دا کانی زر زر شا او دا مکی معظمی هری کورنی تر دی کانی زری ورسی دی سهار ورور توی عباس صاحب تا چی بیگامی دا سی عجیب خوب لی دلی دی خوچا توی ما ولید دا عباس صاحب مخکنیان دیوالو اغای ویل کوي دا سه خوب زمون خور لیدل دی
خدا حل چاہتا مویا اغلاڑو ابو جہل لعین دلوی کافرانو سر پا مشورہ ناس دے ولید ورطوی دا عباس سیب خور بی بی عاتقی دا سے خوب لی دلے دے ابو جہل لعین غصش راغے حضرت عباس سیب تے دروازہ اٹھا کولا اغای بہر تراویستو او پسختو الفاظ ورطوی اما رضیتم ان تنبع رجالکم حتی تتنبع نساؤکم دومره کافی نه ده چې نارینه هم د پیغمبرۍ دعوی وکړي اوس تاسو خاندان کې ښځې هم د پیغمبرۍ دعوی کوي سخت سخت خبرې عباس صاحب ته وکړي درې شپې به زه انتظار کوم که درې شپو کې څه خبره مې وانه اورېده بیا به زه داسې لیکم یو خط به لیکم او ستاسو په دروازه به یې ځوړندوم چې په ټولو عربو کې د رسول الله د خاندان نه دروغجن خاندان نشته دی عباس صاحب خفه دی بی بی عاتقہ ورته وی تا ته ما وی چې ګورې دا خوب دی چاته مه وایه دا خاندان جنکۍ راغونډې شوې حضرت عباس ته یې پیغور ورکه وی ستا وراره محمد رسول الله نارینهو کې به ستا تربور خبرې کولې اوس ستا په زنانهو کې خبرې کوي تا ته په دې غیرت نه درځي عباس صاحب وی دا خبرې م ډېر زور راکه او ډېر غصه ما وی چې درېیمه ورځ راشي او که دا خوب رښتیا شو خواصې به م دې ذلیل وي او که رښتیا نه شو دی به راځي ما ته به څه خبر کوي بیا به زه د دې خبرو انتقام ته اخلم یو شپه تېره شوه ابو جهل راغی دروازه یې وټکوله وی دوه شپې درته پاتې دي دویمه شوه روز تېر شه درېیم شوه روز تېر شه او ماښام ته لږ ټیم پاتې دی ابو جهل لعین وی زه د کوره را روان شوم جنګي خول مې په سر که ځان سره مې پټه سلا راواخېسته ما وی اوس به ابو جهل خوله خلاصوي او زه به په ابو جهل گزار کوم زاسې م غصه وم زنانو پیغور را کړی وی چې د حرم شریف په اړخ رالمه ګورم چې د جبل ابي قبیس د اړخ ابو جهل منډې راوی او ورخطا دی وی ما ورته وی ودرېږه څه قیصه ده خدای دې وشرموه وی راته وی ته خبر نه یې دومدمه را رسېدلی دی او زمونږ ټول مال قافله چې کوم هغه محمد رسول الله چور کړی دی پیغام راغی دومدمه را ورسېده چې خلک راوتې دي او که خپل مال بچ کول غواړئ نو مخې ته راوځئ اعلان یې وکړه یا به را سره جنګ ته ځئ او که څوک جنګ ته نه ځي نو هغوی به د یو د جنګ کوونکي قیمت ورکوي 900 کسان کافران برابر شو عتبه و شیبه راغله دا دواړه اگر که کافرانو خو لیکن ډېر متشدد نه و ابو جهل ته وایي منگ تا دا سے پیغام راغلے چا ابو سفیان قافلہ چپا لے گلے دا او چار کل قافلہ ستنا شوی دا نو مزا جنگ تا عقبیب دے بی معیت یو چادری و برقہ پیدا کڑا او دی ابو جہل لعین درنجو کسوڑا پیدا کڑا عتبہ تیراولا عقبیب نے بی معیت ورتوی ہاں دا چادری واغن دا تخو خزئی ابو جہل ورتا دا کسوڑا ورکړه سترګې دې تورې که تاسې مخزل تخپل سترګې توروا عتبه په دې کې غوسه شو ورته وایي د بدر میدان کې به زما او ستا پته لګېږي په غوسه را روان شو شیبه ورور یې وایم را روان که ولید یې وراره هغه هم را روان که او را یې واستو یا یې زوی عتبه ورته وایي په لاره کې د سراقه پکلی منگ تیریگو دا آغا سر زمانگا دشمنی تیرا شوی دا دا آغی بس چل کیگی ابلیس لعین دا آغی کلی دا مشر پا شکل چه سراقاو خواتا گیره پریخی دا آغی دا مشر پا شکل دا آغی وی ولی لانجا کی وی استاسو نیریگو اس کا بدر تزو لارمو پتاسی دا تاسو نیر لرو چه دا زارمولی انتقام را نوان اخلی وی رازی دستاسو دا آغی قوم مشر یم زما پکلی کې بتاسو تاسو غغم نه کوي د لاس نه ابو جهل لعین ونی وزان سره روان ک دا لعین تراغ زی روانو خید بدر میدان ته ورسول او چې کله جبرئیل علیہ السلام سره د فرشتو را کوشنو د خولی د کنه د چې دا حل ولید و انی ارى ما لا ترون قران لسما سفاره کې د دې وضاحت کوي وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ
هغه وخت یاد کوي چې خسته کا مشرکانو ته شیطان عملونه ددای شیطان او تویډر خکار کې لګیای روزي وقال لا غالب لكم اليوم من الناس او شیطان وعده وسو کچ پتا سو باندې نمز د خلکو نو سو کم غالب کې دینش واني جار لكم یقینا زستاس اندادی عمر غریما راځي فلما ترات الفئتان نكس على عقبيه هر کله چې دواړو ډلو یو بل سره ولیدل ابو سفیان ډلې او د ابو جهل ډلې او د نبی علیہ السلام ډلې خپلو کې یو بل ملاقات شو نکس علی عقبيه پپونو شیطان رستو شو تختیدا او مخرا وهړو انی بریء منکم انی ارى ما لا ترون اے مشرکانو تاسو نه بیزاریم ما ته یوسف په نظر راځي چې تاسو یې ګورئ نه فرشتي ولیدي تاسو ته فرشتي نه ښکاري فرشتي نازلې شوي دي ایزه سراقه چې د کافر په شکل ورته راغلی ابلیس تلاړ او دې دومره لري او تختره حتی کې چې ساحل د بحر ته ورسېده او چې بحر ته ورسېده رستو یو کس ایمان راوړی دی وېزه د بحر په غاړه ولاړم چې سراقه راغی دا لاسونه یې داسې اوږده کړه او چغې وویلې چې خدایه تا چې څه وعده کړې وه همغه دې وکړم داسې چغې د خولې نه ختې وی لږ رستو مې چې وکتل بیا نه ښکارېده وی ما وی دا خو سراقه نه دی دا خو څوک پیری دی رستو مې د رسول الله مبارک نه واورېدل چې دا ابلیس لعین د سراقه په شکل دلته راغلی او تښتېده انی اخاف الله و زه د خدای نه یریږم دی یې میدان ته راورسول نبی علیه الصلاة والسلام د هغې اړخه را روان دی دواړو استازو ورته خبره داسې وکړه چې داسې یو کس راغی او غالب ګمان زمونږ دا و چې دا د ابو سفیان د ډلې د لښکر څوک و نبی علیہ السلام ته دا پیغام ورسېده چې قافله ستنه شوې ده خو یو ځل به بدر ته حاضري کوو صحابه کرام ورسره دي روان دي یو مقام ته ورسېدل پاغې کې یو باندې چې دی اوخه د مخې لاس نه نیولې ده پړې لاس کې نیولې ده اوخه را روانه ده دی ورته وایي قافله چرته ده وی د چا قافله وی د ابو سفیان وی تاسو څوک یې وی موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګري وی محمد رسول الله تاسو کې شته دی وی یاو وی ما ته اوخه نبی علیہ السلام تراغه وی ته د الله پیغمبر وی یاو اوخه ته ګوته ونیوي زما د اوخه د دې په خېټه کې څه شی دي رسول الله مبارک په پوه شو خو غلش حیا ورله د نبی علیہ السلام یو غلام او سلمہ ابن سلامہ ابن وقاش نامه وا هغه ورته وای تب محمد رسول الله دا اعتراض جواب خو زم در کولای شم نکحتها فهي حبلى منك دی اوخه سره تابتکاری کړی دا د دې په خېټه کې ستا مرداری پرته ده دی وی صحابه کرام په سن پوي انبیا په سن پوي رسول الله مبارک ته حیا ولا لګاګیونه ک خود رسول الله یو غلام جواب ورکړي ویتا او ثبتکاری کړی داغې نه سپراته نبی علیہ السلام پر خفش صحابي مبارک ته وی افحشت الرجل ډېر بد کنزل دی ورته وکړه د صحابي مبارک نه مخ واړوي نه ما چورته جواب نه ورکو تا ولي ورکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک را روان دی میدان ته چرور رسیدل تاسو وک کافران کم زیدي پیغام اور تراغه چې د غونډې پاغه اړه کړي خو رسول الله مبارک په داسې میدان واړول چې هغه او چکلکا مټینا خټاوه صحابي مبارک راغی یا رسول الله دا تاسو د خدای نه واحده او که تاسو د جنگ د چل د وجه نه دا مختار کړی دی وینا دا خدیعه دا چل دی وی یا رسول الله دا د جنگ ځای نه دی که باران در باندې وشو اسونه به خوېږي ادارو کسان به مزل نشي کولای دا خزه نه دی لګ د دینه کوش لن خړګی تا لن دی اور دې تلارشا او دا سیاړخ کې چې وبوته هم نږدې او دا شګلن دې پدې چې کله باران وشي نو هغه به جنگ ته جوړ شي
کافران براشي په مټین زبان بشي دا غي باسونه مخويږي پیدا کسان به مخويږي. رسول الله مبارک خاموش شو. جبريل عليه السلام راغی وی یا رسول الله دې صحابي چې کوم رايه درکړه خدای تعالی و اداره یا خدا په دې عملو ورکو شو غزایتا رب ذل جلال باران را واسطه هوا غلطه شګر غونډې کړه خسته خسته ډندو کې ځان ته جوړ کا اده بدر د کویو به خودم رضیات نه وی چې دومره سونو خلکو ته دورس لګ وخت چې داغین او بوس کل شاو چ شوي او دا ډندو کې د صحابه کرامو سره ډندونه ډک پاتې شو کافران به وبو پاتې شو غي سره بیا وبنوي پاور میدان کې وبنه ټینګي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کافرانو لخر ولیدا صحابه کرامو سره مخکنه د مدینه منوره دا فیصله کړو چې تاسو باندې چا حمله کول او پمای کول زمانہ به دفاع کوي. اوس خو رسول الله مبارک بهر ته استلی دي نو نبی علیہ السلام تقریر شروع کړ. په تقریر کې صحابه کرامو ته دا خبره وکړي د جهاد تلقین ورکا. ابو بکر صدیق سے پاسه دا یا رسول الله من ستا په هر حالت کې اطاعت کو او چې تاسو وړاندې کېږئ موږ به وړاندې کېږو. رسول الله مبارک هغه تسمونه وی الله دې خیر درکې کېنه. د نبی علیہ السلام دا مقصدو چې ته خو مهاجرې ته خو باسم زما سره ملاتړ کې زمونږ د کلی زما مقصد د مدینه منورې په خلکو کې دی. بیا اعلان وکړه د جنگ تلقین ورکا. عمر فاروق سے پاسه دی یا رسول الله موږ هر وخت کې ستانه مخکې رستو قرباني ته تیار یو. وی الله دې خیر درکې کېنه. پدریم आवाज سره حضرت علی رضی الله تعالی عنہ आवाज ورکا. رسول الله مبارک بیا غتم وای کېنا. فسلورم ذل باندې حضرت مقداد ابن الاسود رضی الله تعالی عنہ اگر پورته شو د انصاریانو یو نوجوان الکو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د موسی علیہ السلام امتیان نو چار کلا ورتوی چې ما سره لاړ شي زما جنگ دی. قومیان ورتوی فذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون. تو رب دلار سے او جنگیږي موږ بدل تناسنا موږ ستاو متیان یو موږ با نقاتل امامك وخلفك ويمينك وشمالك ستا مختا ستا شاتا ستا خیړه خو ستا چپړق به موږ جنگیږو موږ ستاو متیان. صحابه کرام وای رسول الله مبارک دومره خوشحال شو چې موږ مخته وکتل چې سرو پړقې د خوشالینا. د انصار صحابه کرام وای زمنګ هر یو پزله کې دا تمنا وراله چې کاش دا جواب رسول الله تما ور کړی چې نن محمد رسول الله زمانه ډېر خوشحال شوی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام شپه د منځو شو د شپې نه صفونه تیار کړو. سحر کې چې کافران یو دم راخاره کیږي چې زمنګ صفونه برابرۍ 313 صحابه کرام دي 900 کافران دي. هغه بدبخت سره ټول زغره 200 زغری ور سره دي او مسلمانان چې کوم دي څوک و یادې څوک ول څوک دو یادې دا زغری دي. دا هغه سره سل اسونه یو روایت کې راځي بلکې 200 او صحابه کرامو سره 200 دي او د کافرانو سره 900 خان دي. او صحابه کرام چې دي د دې سره بعض روایتو کې خود راځي او په بعضو کې او یو خان راځي چې دې سره یو خان دي. خو په هر لحاظ سره صحابه کرام ترونه کمزوري دي د سلانه کمزوري دي یو ناصافي د کافرانو سره مخامخ شوي دي. صفونه برابر کړو. د جنډې نبی علیہ الصلوۃ والسلام جوړ کړي. د دې نمخ کې لا جنډې نوې تړل شوی د جهادونو. اوله جنډې د مهاجرین بیل کړو یو صف ورنه جوړ کا چې ما سره د مکه معظمه کم مهاجر راغلي دي. دا هغه جنډې حضرت مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنہ تلاش کې ورکړه. بیا جنډه بتا سره دویمه جنډه د مدینه منوره خلق دو قومو اوسیان او خزرجیان. د خزرج د قوم جنډې حباب ابن المنذر رضی الله تعالی عنہ تلاش کې ورکړه. دا اوسیانو جنډې
حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاس کے ورکڑا درے صفونه برابر کړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چکل صفونه برابر اول پدې صفونه کې درې کسانو چې دا مبارکان لک کاغه ولاړو درې واړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو غشو او سو کوئی چامسا وا پدې امسا باندې دا سی وهل دا دو صحابه کرام خاموش شو غلی شو اسم ونوي دا یو ورته پاغه میدان کې وای یا رسول الله اوجعتنی زخر ډیر خوکړم نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا صفونه برابرای یا ورته ودرې اوس به مان انتقام اخلي هغه ورته وای یا رسول الله ستا په وجود خو قمیص دی زه خو بربن یم نبی علیہ الصلوۃ والسلام لمن راوچت کړه دیخوا تا خوا کافران ولاړ دی دیته مسلمانان صفونه تیاری دی صحابی مبارک نامه چوا دا صحابی مبارک چو اسود نامه وا سواد ابن زید نامه وا در امنډ کړه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شاته مهر نبوت چې د دواړو غو په منځ کې لګیدلو هغه شونډې کې خو یو خپل کړه رسول الله مبارک ورته وای دا کار دی ولې وکړه یا رسول الله تاسو ته پته ده چې زه په څه حال کې یم اوس لږ مخ کې مرګ را روان دی ما وی چې زما د وجود یو ځل ستاسو د وجود سره ولګيږي که الله ستاسو د وجود په برکت ما ته مغفرت نصیب کړي او دا دو صحابه کرام چې حضرت زید او حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہما دې دواړو مبارکانو دا خبره زړه کې وساتله کله چې رسول الله مبارک وفات کیږي او دا غینه مخ کې جمعات تر وته اعلان وکړ چې چا په ما باندې صحت ایمان انتقام واخلي هغه ځکه حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ راغی یا رسول الله د بدر میدان کې ز پامسا وهله مثبت انتقام اخلم نو عکاشہ سے وصو کو زید سے به پاغه ځکه خپل انتقام سره بلکې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه مهر نبوت خپل او نبی علیہ السلام دا عکاشہ پشان کې او فرمایل څوک چې جنتی تندی ته ګوري هغه د نن د حضرت عکاشہ تندی ته وګوري یو اسی مقداد ابن عمرو الحمدانی تا ورکړه او دویم اسی مرصد ابن ابي مرصد الغنوي رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ السلام ورکړه رسول الله مبارک یو وخت شو یو سفر ورته داسې جوړ شو په دې سفر کې دنه په مانځ باندې ودرېدو د سفر په دروازه کې یو وخت ابوبکر صدیق رضی الله عنه پیرادار شو او په بل اړخ باندې حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ پیرادار شو رسول الله مبارک دو رکعات منځ وکړه پس دا هغه نه لاسونه وګد کړه صدیق اکبر رضی الله عنه فرمایي دومره لاسونه وغځول چې د نبی علی السلام د خرګونو سپینواله ما ولیدو دعا کوي الہ العالمین مکہ معظمہ کے دیر لسکال دعوت میں چلو او مدینہ منورہ کے صد پاس کال دعوت میں چلو دیر لس د پاس 300 کسان میں برابر کړی دي الہ کنن زما د دې وړي ډلې امداد کې وای کا او که امداد نه کې الہ العالمین د قیامت د ورځې پورې به بیا ستا نامم څوک په خوله باندې وانخلي عجیب الفاظ وای صدیق اکبر صاحب را منډه کړه نبی علیہ السلام د شاته لمن نه ونیو یا رسول الله بس کوي تاسو داسې الفاظ استعمال که ضرور امداد راځي رسول الله مبارک لاسونه نور مقد کړه الہ ډېر لس کاله مې مکه معظمه کې دعوت چلو صد پاس کال مې مدینه منوره کې دعوت چلو 313 کسان میں برابر کړی دي الہ که زما د وړي ډل امداد کې وای کا او که امداد نه کې
نو د قیامت د ورځې پورې به څوک نوم هم په خوله وانخلي. خو چې دریم کرت نبی علیہ السلام لاسونه اوږده کړه او دعا یې وکړه، مخامخ غونډۍ باندې ګردونه ښکاره شو. رسول الله مبارک صدیق اکبر سے ابتوئی ابشر زیر قبول کا، مخامخ غونډۍ ته وګوره، غونډۍ د تخکاری ویاو وی پدی کې سدي وی ګردونه دي، ودا د جبرئیل علیہ السلام د زرو فرشتو سره را نازل شو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ویزه په دغه حال کې چې جبرئیل علیہ السلام راته د بدر د کوی په غاړه باندې او ما بوکره او چتول چې یو شدید باد راغی، دویم باد راغی، دریم باد راغی. رسول الله مبارک تعالی داسې بادونه دي وی ما ته وی په اول باد کې جبرئیل علیہ السلام زرو فرشتگانو سره راورسید، او په دویم باد کې میکائیل علیہ السلام د زرو فرشتو سره راورسید، او په دریم باد کې اسرافیل علیہ السلام د زرو فرشتو سره راورسید. د شپې نه عتبہ ابو جهل ته پیغام ولېږه چې تا ما ته مکه معظمه کې پیغور را کړی چې ته ښځی، سبا به زما او ستا غیرت معلومیږي، میدان ته بوځو. دا ټولو نه اول عتبہ راغی، ورور شیبه ور سره دی او راره یا زوی ولید ور سره دی. ادرید البراز البراز یا محمد ابن عبداللہ، اے دا عبداللہ بچیا، یا محمد رسول اللہ. پهلوانی تراغلم ما ته څوک مقابله تر وباسه. د مدینه منورې غیرتمن صحابه کرام دا ټول نه اول مقابله توزی. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ، معاوض رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن رواحہ درې واړه روتل، توری غاړو ته چولی دي. وی یا رسول الله اجازت وکړئ د دې درې واړو کسانو مقابله ته موږ وځو، موږ د یوې کورنۍ یو. رسول الله مبارک چې ورته وکتل وی تاسو لږ غلی شئ. عتبہ آواز وکړ تاسو څوک یئ؟ وی موږ د مدینې منورې انصار یو. وی تاسو زموږ سیل نه یئ، موږ ته به د محمد رسول الله د خاندان خلق روزي. نبی علیہ السلام پاسے دو، قم یا حمزہ، قم یا علی، قم یا عبید ابن الحارث. خپل ترا حضرت حمزہ تے آواز وکا، اے حمزہ رضی اللہ عنہ پاسے گا. ترزوی حضرت علی سے تے آواز وکا پاسے گا، او عبید ابن الحارث تے آواز وکا چھ پاسے گا. درې واړه د خپل خاندان کسان راووتل، پسر باندې جنگي خولونه و. عتبہ ونه پیژنده وی د اثر نم ټوپیګانې لږ لرې کوي چې موږ مو پیژنو چې تاسو څوک یئ. حضرت حمزه ورته وی انا حمزه ابن عبدالمطلب، د عبدالمطلب زوی حمزه یم، د محمد رسول الله تره یم. حضرت علی صاحب ورته وی زه د ابو طالب صاحب زوی یم، حضرت علی یم. عبیدہ بن الحارث ورته وی زه عبیدہ یم. ویاو ډېر ښکلی سیل اوس راووته. همغه وه چې عتبہ او حمزه سره په مقابله شو، شیبه او عبیدہ ابن الحارث په مقابله شو، ولید نوجوان او حضرت علی صاحب هم تازه ځوان او دا دواړه په مقابله شو. د لږ ساعت جنگ نه رستو حضرت حمزه په عتبہ باندې کامیاب شه، مردار یې که. حضرت علی صاحب په ولید باندې کامیاب شه، مردار یې که. او شیبه چې په عبیدہ باندې راغی، حضرت عبیدہ یې پرې پونډۍ باندې ووهه، پونډۍ زخمی شوه. حضرت حمزه صاحب او حضرت علی صاحب را فارغ شو، دواړه راله او شیبه یې په شریکه مردار که. درې واړه کسان مردار شو. د دې نه وروسته شدید جنگ شروع کېږي. جنکۍ ورکې تمبل وهي، خپلو مړونو ته پیغورونه ورکوي. جنگ شروع دی، لیکن فرشتگان په امداد کې راغلي دي. ډېر کسان چې د صحابه کرامو سره مخامخ کېږي نو خپل سټې په توره ووال شي، اخوا پرېوځي.
حتی کہ یو کس رستو بندیانو کی راوستے شوے دے. نبی علیہ السلام آوازو کچھ دا چا بندی کردے دے چا تڑلے دے. ټول صحابه کرام غلی دی. دے راوستو ایت چاو تڑلے وی یو سڑے راغے زی او تڑلم ما پیجندونا. نبی علیہ السلام دا یو فرشتہ راغلی دا فرشتے تڑلے دے. عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک لاس کی تورا ماتا شوا وی یا رسول اللہ تورا را سر نشتا دے. نبی علیہ السلام یو دا کجوری ڈھکے ورکے ویدا واخلستا لاس کے بدا توری کار کئی. آگا وی ما چی لاس کے ونی وا دا شام و دا یمن دا تورو پشان سٹونا بے قلم اول. دا رسول اللہ مبارک معجزہ وا. جنگ شروع شا. صحابہ کرام دومره په غیرت راغلیو چې 313 کسانو د فرشتو په امداد باندې 950 کسانو کې 80 کسان مردار کړه. 80 یا ابن امام واقدی وی 50 کسان بندیان تیر راوست وې تړل او نور کسان په شکست او په تخت باندې لاړ. عبدالرحمن ابن عوف فرمائی ویزا والالم ما تیو دو ما شمان رالا سوک معاذ و معاوز ابن عفرا یادئی او بعض تاریخون وی چنا معاذ و معاوز پا دی وقت دا غٹ عمر خواندان دی. دا دو نور ما شمانو راتوی عبدالرحمن ابو جہل کم یو دے ویما ورطوی چی پا ابو جہل سکے ویمن تمور ویلی دی چا ابو جہل یو سڑے دے او مکہ معظمہ کی محمد رسول اللہ تڑیر کنزل کری زی لار شی یا زانونا قربان کئی یا ابو جہل مردار کئی. منگ راغلی و منگ ابو جہل نپریدو. اگا ورطوی معشومان یہ زی اگا سر پیرداران دی وی منگ تراغی نزو ترسو چخپل یا شہیدان نی یا ما ابو جہل مردار کڑے نی ویما ورطا پا اشارو خود چی پاس سور دے دق ابو جہل دے. عبدالرحمن ابن عوف فرمائی زبل اڑخت لالم چی مخ میں راوالو چی قتل میں وارا معشومان دا بازانو پا شکل حملہ ویوڑا او ابو جہل لعین بانی گزارون اوکر چی ما قتل ابو جہل لند داس نرا گزارش. اکرم ابن ابی جہل راغے پا دیو معشومی گزارو کا دا معشوم مٹو لگے دا اڈو کے مات شپوٹا کے پاتشا دا قدم دلندی کی خود رای اخکلاس لری اگرزو او پچپ لاس بانی بیا داغی مقابلہ شروع کر. و بالاخرہ کافرانو تختدل او یا کسان پاکی مردار شل 50 یا بندیانو نولش. امیہ ابن خلف داغ لعینو چکم بلال حبشی رضی اللہ عنہ بے مکہ معظمہ کے پشگو سملاو داو بائیم نے خلف چا بندرہ وستا بیما رسول اللہ مبارک تا بوزئی کمی وجنی کرانا فدیہ خلی ورکومائی. جنگ ختم شوه دے. بلال حبشی صاحب لگیا دے صحابہ کرامو توڑا گی خدمت کئی چسر را پورتا که گوری امیہ ابن خلف روان دے یو دم لاسونے پوڑو کا کر دی اڑائی پزیبانے پرے خود اور امن نکڑا ویدا امیہ ابن خلف عدو اللہ دا خدای دشمن لا نجو تو ان نجا کہ امیہ ابن خلف در نخلاص شو گورے بلال کا میں بھی گنا میں پرے دائی سوک عاصم سے بھی آلائی سوک بل صحابی را دے اور سیدہ او سیم لو بلال حبشی ورطا پدے سینہ بانے کے ناستا او بل صحابی را گئے پدے خیٹا کے ورطا تورا وردن نکڑا دملا آغا تیری چغاو کا آوازیو کا مرداری کا او سو کوئی چی جواندے رسول اللہ مبارک تراوستا رستو نبی علیہ السلام چی بلال صاحب تو قتل بلال صاحب دا غسین پرشیگی ویا رسول اللہ میا ما ترا کئی دے زن پریدم مکہ معظمہ کی دا پماڑے ری سختی تیری کری دی نبی علیہ السلام عاصم صاحب توئی ومایا مپری رسٹ تے پرے کا
عاصم ابن کلیب رضی اللہ عنہ راغی دا سی امیود رو او سٹی تیو لری تنو غرزو صحابہ کرام دیر پر غیرت راغلیو حضرت صاحب سے فرمائی وی زما پلارو ذرا روانو جنگ تا وی پلار میں وی چی زبزم ما ورتوی زبزم وی حتی کہ منگا دوارو خپلو کی پچا واچولا پچا زماو خطا اگا ساتھ سے مبارک دا جنگ میدان کی شہید شو حارثہ ابن سراقہ یو بل صحابی دے پلار وفات شوی دے دا یو کنڈ بچے دے یتیم دے چی رسول اللہ مبارک مدینہ منورہ کے اعلانو کا چی زبدر تزم ما سر سوک زی دیراغ مور توئی مور ما تا اجازتو کز محمد رسول اللہ سر جہاد تزم مور پجڑاشوا اے ما تا تڑیر گرانی اوستا ما پریدیو ما نروانی گی اگا ورطا پخپو کی سملاستا زاری ورطا شروع کلی دیر زیاد عذر ورطا وکا چا خیر نن میں پریدا مور اور بانی رحم را گئے وی بچی اللہ شخو کا جواندے پاتے وی ضرب ما ترازے ستا فراق دنشم برداشت کولے اتفاقی دا بدر نوبر او باسی صحابہ کرام غشی ویشتل پا خطائی کے دو صحابی نو لگے دا مبارک شہید شا سوار صحابہ کرام پا بدر کی شہیدان شوی دی یو پا کدے شہید شا کلچ صحابہ کرام مدینی منوری تر روان دی یو کش رازی مور کنڈ دا دا بچی پغم کی بہر تراوتل دا مدینی منورین دا قبا پوری منڈ راوالی دیلتا ولاڑ دا او چی یو مجاہد راشی ورطوی زمازوی حارثہ ابن سراقہ سشو وی منگ ندے لی دلے بل نہ تپوس کئی حتیٰ کہ پشمار 200 صحابہ کراموں نے تپوسو کا 200 صحابی ورطوی قد قتل امر شوے دے وی شہید دے وین شہادت غٹا خبر دا اگا دے یو بل مسلمان نہ لگے دلے دے یو دا میں پجڑا لا اسپورک وَأَيْنَ رَسُولُ اللَّهِ أَيْنَ رَسُولُ اللَّهِ محمد رسول اللہ چرتا دے اگا ورطوی دا دے رستو را روان دے زنانا من دکڑے محمد رسول اللہ تورلا ورطوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زر زر را تویا کزوی می شہیدی خو نجالم او کزوی می شہید نوی نو زب خدای تو خیمه چه پزان سن اخری کوم مقصد دا و زب گریوان شلوم زب جالم رسول اللہ مبارک غلی دے ورطوی زنان استاسا مطلب دے ویدارا توی زوی می شہید دے کنا کزوی می شہیدی ہویا او که شہید نئی نو خدای تا بزو خیم چه پزان سکوما پدریم کرد بانی چه دا خبر وکلا رسول اللہ مبارک ورطوی اے سادہ زنانا سادہ گمان دے چی یو جنت دے یو جنت ندے انہا لجنان جنتون دیر دی وَإِنَّ ابْنَكَ لَفِي جَنَّةِ الْفِرْدَوْسِ الْعَلَىٰ ستازوی چی دے دا پا جنت فردوس تو چت کے دے او آغا جنت الفردوس چی دا آغی پا چت بانی دا خدای عرش دے صحابی مبارک راوی وی وی دا زنانا غیرت تا حیرانم وی آئی دا اوخ کی پا دی مخرا روانی وی وچی رسول اللہ مبارک ورطوی چی زوی دی جنت کے دے وی اقا اوخ کی چی پا دا غزے اوچی شوی دا اوخ کراو نساسی دی وی یا رسول اللہ بس نور نجالم چی زوی میں پا جنت کے دے نبی علیہ السلام زنانا بیام پا زوی خفاوا یوی خور و دا دی صحابی دا دی لروا اگر ارزیاد جڑل نبی علیہ السلام ورطوی لگی اوبر اوڑی او دا سی اوکا بیای پا خلکی اوبوا چولی غرغڑای اوکڑا لا سی پا اوبو کی اوہ بیای زنانا تاوی دل تراشا او بی زنانا تا پا دی لور تا خلکی واچولی او بیا ورطا پا سر بانی واچولی آغا زنانا فرمائی ویامی دا زوی غم پزلکیو یا دا محمد رسول اللہ و بچ رابانی توشوی دا دا سی نوم خبر چه زمام کم زوی چرتاو شهید شوی دے دیر زیادتا خوشحالی پا ماوانی رالا نبی علیہ السلام مبارک واپس را روان شا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دی وقت کے نوی ظلمی شیو پلار کرا روان نیوی یا رسول اللہ زخرستو خبر شم ما تا مسغزا ساتلی وی دا بدر میدان تلار شا کچا کے لگا سائی مرداری کا تبا غازی شیب مردار شی وی چلالم یو کم او یا طول مردار دی ابو جہل کے لگا لگا سا خوزیگی وی چی ورلم تخلین دا آواز رو باسی پدی خفایم چا دا دیکان بچو وجلم
پدې خفایم چې د دیکان بچو وجلم کش کې یو سیل وجلې وې دا بی دینه پدې وخت کې دا غیرت خبرې کوي وې ماته سټ پرې کو خدا خلو نه د خلینه د سپي پشان غفار اعلی وې ته وېره د مو بیا ورله مغو په دې ته پرې کړې پټوټه کې میوا چول نبی علی صلوات والسلام ته میراولې چې دا د ابو جهل غوګونه پوزې دي حضرت جبريل علیہ السلام راغې ویا رسول الله مکه معظمه کې دی ابو عبد الله ابن مسعود صاحب د سورۃ الرحمن پاڼه په بیت الله ویزان نکړیو ابو جهل په سپېړه والے او تاسو خفغان کو د جړل ما غ وخت کې خندلیو زما خندا په دې حال باندې وا چې دا عبد الله ابن مسعود صاحب بغټیږي او دی ابو جهل لعن بداغه سپېړه په مقابله کې غوګونو پوزې پرې کوي او یا کسان یا پنځاوي بنديان راوسته مدینه منوره ته او بیا په مدینه منوره کې چا فیصله وکړه چې دا خوشي کوي چا به وی چې نفیدیت واخلي چا وی قتل کوي عمر فاروق صاحب راغی وی یا رسول الله زما پکې ترور زه راغله دي زب خپل د ترور زې مرداروما نبی علیہ السلام ته استا پکې تر عباس باندې دي تب خپل تر وجنه او بکر صدیق صاحب ته استا پکې زوی عبدالرحمن باندې دي تب خپل زوی وجنه رسول الله مبارک د نور صحابه کرام را یومن الله مشهور صحابه کرام فدیت واخلې مسلمانان غریب دي فدیه شروش او بکر صدیق صاحب وی زرا علم رسول الله مبارک مسجد نبوی کې ناس دے جاړي ما ورته یا رسول الله بمطب کې ولی جاړي وی جبريل علیہ السلام راغې وی زمونږ استاد په فیصله رب ذوالجلال ډیر خفه دی وی کچرته په مدینه منوره می عذاب را وسته استا وجنه په نه راولم که په مدینه منوره می عذاب را وسته ټول د مدینه خلک به می هلاک کړي یو عمر فاروق به می خلاص کړي وي تاسو ولې داسې فیصله کړی دا چې فدیه تینا واخلې هغه پورې به فدیه نه اخلي حتی یسخن فی الارض تر دې چې پزماکه کې ضرب پرې باسي تاسو بداو داسې سرونه ټیکټ کړیو چې بیا کافران مقابله ته نه راتله فدیه شروع شوه دار چانه فدیه خستل کېدی د نبی علی صلوات و سلام تر عباس سے رسول الله مبارک د عائشہ بیبی د کوټې په خوا کې یو کوټه وا پدې کې په ځولانو تړلو ټول شپه عباس سے باندې کول رسول الله مبارک پکټ کې وخت را وخت بیبی عائشہ ور باندې پوه شو